سلامونه احترامات دوستانو د کلخان بابو پوجره کیننه د نسیم ویلفر ارګنایزیشن د افطاری پروګرام کړی دی مشران ټول راځي مشوي دي او ملمانه هم راځي عرفت طرف ته رواني ملمانه ټول راغلي او سپاتي دي داوود اقتدار نور نواز بھائی خبره بکاو کنه او رفیقه مولانا سیبا ډاکټر تاولا سیبا ایا خان خی بالکل خیو بل ماما نواز شریف والا نا ایدن جا بوت پڑتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال الله تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلمون كجسد واحد إن اشتكى عينه اشتكى كله وإن اشتكى رأسه اشتكى كله أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وزما محترم كليوالو مشران كشرانو تاسو ډیر زیاته شکریا ادا کوم چې زموږ په دعوت سره تاسو تشریف راوړو او الله جل حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمای چې مسلمانان دا ټول د یو بدن په شان دي المسلمون کجسد واحد دا د یو بدن په شان دي انشتکا عینه اشتکا کله پس ترګ باندې دردي نو ټول وجود ته تکلیفي ان اشتكى راسه اشتكى كله فسر باندې درد ټول وجود ته تکلیفي دغه شانته علما فرمایي ک مشرق کې مسلمان ته تکلیفي او مغرب کې مسلمان هغه تکلیف نه محسوسي لکه څنګه چې د پکور راغلي نو دا کامل مؤمن نه دی مسلمان دی خو مؤمن کامل نه دی یوزل حضور پاک صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې والله لا یؤمن والله لا یؤمن والله لا یؤمن چ الله په ذات باندې قسم یو مؤمن نه دی هغه مؤمن نه دی هغه مؤمن نه دی صحابه ریان چې یا رسول الله دا څوک نبی علیہ السلام او فرمایل چې چا په مړه خېټه باندې روټۍ وخوړه او دا هغه ګوندی هغه اوګې وده شو نو دا کامل مؤمن نه دی نو الله جل شانه اسلام یو ډېر ښایسته موږ ته دین را کړی دی دا امت چې کوم دی دا اجتماعي امت دی اجتماعي امت دا به د ټولو فکر کوي دا انفرادي امت نه دی بدل یو صحابي هغه د خلکو د تانو نه د خلکو خبرو نه تنګ شو هر چا به تنګولو هر چا به ورته خبرې کولې نو هغه لاړو مدینې نه یو سایډ ته وي زه به نور ژوند زه بار تېرومه زه مدینه کې نه تېروم نو نبی علیه السلام صحابه پس تپوس وکړو چې فلانکی نه ښکاري صحابه ورته چې یا رسول الله هغه خو ملګرو د خبرو نه تنګ شوی دی نو هغه وي زه بار جوړ تېروم چې بس ځان ته جوړ تېروم نه چا سره میلاوېږم نه راسره څوک میلاوېږي نو نبی علیه السلام ورته وفرمایل نه هغه راولي اور تے دل دا جون تیرا وا مسلمانان سر مل جل کے جون تیرا وا تے جی مسلمان سر مل جل کے جون تیرے ہی او تا تے تکلیف ملاوی گی او تے دا مسلمان پا تکلیف ماندے صبر کے نو پدے سر اللہ دا شپیتو کالو عبادت اجر ور کے او زمانگو ساسو دا را غرن چدا دا دا سپا بنیاد دا نسیم ویلفیر فاؤنڈیشن عظیم بھائی جی کم دے او سوچ اگا وزور دا کل کل خان ماشا ناس بار دے سوزرلینڈ کو سوچ و فکر زڑا اٹول کلی سر دے او دا ډېر کب خلک الله چاته فکر نصیب کی سوچ نصیب کی نو د دې ابتدا چې کوم دی شوي ده چې یاره پهله د خپل علاقې پسته په دې کې مونږ سره چې کوم یتیمانان دي مختلف ځایونو کې چې هر څه ضرورت دي دا 2016 کې شروع شوی چې چا داسې کسانې زموږ د علاقو وړې وړې مسلې وي چا به چې کوم دی چت غورځېدلې وي اته چته چول شي د چا کچن غورځېدلې وي چا باتروم غورځېدلې وي چا داسې غریبانانی نن زه هسپتال ته تللی وم یو ماشوم بیمار وم بوتلی وم نو الټراساؤنډ والا کس ما ته وویل چې دلته داسې کسان مونږ ته راځي الټراساؤنډ په 400 روپۍ دی وایي داسې مریضان مونږ ته راځي چې هغه سره 400 روپۍ مې الټراساؤنډ کولو دپاره راځي د ټیسټ پیسې ورسره نه وي نو داسې غریبانانی چې هغې سره د علاج زر روپۍ مې چا خپل علاج وکړي یا داسې چې څومره ځوانان جنکۍ په کورونو باندې زړې شي د هغې د لږ شانې جهیز سامانه یو ورګری زمرګری سره روانم گاڑی کې راته کلی نه فون شو چیرې دا یو غریب واده لري او دا ټول واده چې کوم دی په لشل زر روپو ایثار دی یعنی دوه درې دی غریب چې په کار جاسه لږ شانتي هغه یې زما طرف نه ورته ورکړه هغه چې هغه ورکی
بیا اون چې لاړو راغو پراپرټۍ والاو الله ورته واپسې کا سفر کې هغه پیسې واپس ورکړي او پلاټ کې الله ګټه ورکړه. دغه چونکه تجارت الله سره تجارت دی، د خلکو مسلې وړې وړې مسلې دي. نو دې دپاره چې کوم دی صاحب حیثیت خلک چې کوم ته الله جل شانه ورکړي او هغه بیا په خپل علاقې نه شروع کول، چونکه ټول نه پیله حق په انسان باندې د خپل کور دی، بیا چې کوم دی د خپل رشتہ دارانو دی، بیا د ګاونډي دی، بیا د خپل علاقې دی چې په کوم ځای کې الله جل شانه موږ پیدا کړي یو او چېرته چې موږ پلارانو نیکونه هغه چې کوم دی دفن دي. نو دا ارګنایزیشن شروع کول یا د فاونډیشن د دې نور ایس غرض او لالچ نشته، ځکه په نیت باندې به زه دوه خبرې وکړم ذهن کې وي چې اصل چې دی انما الاعمال بالنیات، نیت. الله جل شانه حدیث کې راځي ان الله لا ينظر الى صورکم ولا اموالکم، الله ستاسو شکلونو ته نه ګوري، الله ستاسو مال ته نه ګوري، الله جل شانه ستاسو اعمال ته ګوري، الله جل شانه ستاسو زړه ته ګوري، زړه ته ګوري، اعمال ته ګوري. نو ټول نه پہله زما عزتمند نیت، نیت زموږ د الله رضا وي. که نیت کې ذره برابر فرق راغو نو نیت خو الله ته مخامخ دی. موږ چې دا کوم فاونډیشن شروع کړی دی نو په دې کې زما خو خپل ذاتی طور چونکې تبلیغ والا خدا وایي چې هم سب کے سب ہمارے، هم رب کے رب ہمارے. څومره پاٹو والا سیاسی دی که پی ٹی آئی دی که جمعیت دی که نون دی که هر یو دی، دا ټول زموږ خپل دی. ځکه چې تبلیغ خو اجتماعي فکر کوي چې بھائی ټول جنت ته لاړ شي، ای چا دپاره بد نه غواړي. یو مرګري خبره کوله چې یار تبلیغ والا سیاست والے نه کوي، نو دې دی به سیاست راځي دی مقابلې کوي. نو خنه په سیاستدارانو محنت وشي دا الله والا شي. غټ غټ افسران چې کوم دی زموږ سره حیدآباد کې مرکز د کوئټه ټوله کوئټه دغه انډر وه ټلیفون کې جی ایم هغه الله خکو هغه تقریبا ما ته وویل چې شپېته گاڑی زموږ فضول استعمالېدو هغه ما بالکل بند کړو، پیټرول مې بچت کړو، لکونه کروڑونو روپۍ فائده هغه ما خزانې ته ورکړه. نو په یو کس محنت وشي هغه سره پوره ادارې الله جل شانه صحیح، ځکه چې دا خبره ده چې بس شخصیات پہله جوړول دي که پہله نظام جوړول دي. نو که ته شخصیات شخصیت سازی وکړي هغه به غلط نظام تا ته صحیح کړي، او که نه ته چې کوم دی نظام جوړ کړي شخصیات درسره نه وي، شخصیات غلط وي، نو صحیح نظام به تا ته شخصیات غلط کړي. نو پہله ذهن سازی شخصیت سازی، نو دې کې چې کوم دی زمونږ نه څه سیاسي مقصد شته او ان شاء الله تر مرګه پورې به داسي دې کې به چې کوم دی ټول مل جل کې نه سیاسي غرض صرف او صرف یو چې بس الله راضی شي، الله راضی شي. او الله جل شانه فرمایي چې الخلق عیال الله، څومره مخلوق چې دی دا الله جل شانه خاندان دی، دا الله کومبه ده. فاحب الخلق الى الله من احسن الى عیاله، الله جل شانه د ټولو محبوب انسان محبوب خلق هغه څوک دي چې څوک دی الله خاندان سره دی الله کومبه سره احسان معامله کوي او ښېګړه کوي. ځکه زموږ اسلام چې دی دا خو ټول د یو بل سره د ښېګړې نوم دی. زکات الله ولې فرض کړی دی؟ زمونږ مولانا صاحب سروے کړی و ټول پاکستان، چې ټول پاکستان کې څومره مالدار خلک دي که دې زکات صرف شروع کړي، زکات صدقات نه، زکات نه بره صدقات، زکات، نو ټول پاکستان کې به یو غریب انسان پاتې نه شي. نو اسلام خو چې کوم دی ښېګړې، نو ټول نه پہله موږ تاسو خپل نیتونه صحیح کړو چې بھائی صرف د خدمت نیت وي. د خپل علاقې نه موږ شروع کړی وړوکې غوندې اوس خدا موږ ته مخې ته څه نشته، خو داسې یو وخت به راځي چې ملګري مخلصین وي، په زړه کې چې کوم دی د اخلاص جذبه وي، نو دا شی به الله جل شانه بڑاو کی. نو دا چې کوم دی عظیم بھائی ماشاء الله ټول موږ په هغه ته دا خبر کوو چې هغه یو سوچ فکر اوس راتلو کې ما ته د ماسپخین نه سرور ځلې رابطه وشوه، لاړې که نه ملګري راغو که نه. حالانکه خلک ویره سویزرلینډ کې اکثر خلک وته تا د خدای ښه روزګار درکړی، ښه ژوند درکړی، تا هغه کلي او خاورې دوړې او ته چې کوم دی وایي کلي بعضې خلک داسې کلي دا راشه تا ته پته ولګي د خلکو باندې سر وګرځي، او یاره بس مونږ په اخلاص سره یو کار کوو، یو جذبې سره لګیا یو، او الله جل شانه مدد کوي. بیا چې انسان خپله مخلصي اخلاص وي نو الله جل شانه بیا مخلصین ملګري ورسره یو ځای کوي، او بیا الله جل شانه بیا د هغه نه کار اخلي. نو دا چې کوم دی مونږ چونکې دا نسیم ویلفیر فاونډیشن مختلف مدونه کې مونږ کار کوو، فی الحال مونږ دا یو پرپز نه دی چې یو سیس کې به کوو. آئی کې مثال کے طور چې مونږ به ګورو کمیټي به بیا به چې کوم دی هغې به فیصله مثال کے طور کې چې مونږ ته څه شي ضرورت دی. مونږ خو چونکې فی الحال تر اوسه سمرو شو الحمدللہ تر اوسه پورې زیات تر خپل اپنی مدد آپ کے تحت مخکې به الله جل شانه نور مدد کوي، چې چونکې وسایل محدود دي او کار ډېر زیات دي. نو داسې وي چې مثال ما څنګه وویل سر کې چې کونډي وي یا چې کوم دی غریبانه په راشن حساب سره شو یا هیلتھ حساب سره شو، ډاکټر صاحبان مونږ سره دي، میډیکل کیمپ لګول شو،
داسې ماشومانو ته سوخت کې مونږه سشری تقسیم کا زخپلا براتلمه نو چاګه یتیمان ماشومان دي داسې یونیفارمونه چا سره نوي غریبانان دمر وسنی می چاغه والی نو مختلف پرپز ځکه فعلا زمونږ یو لا فعلا یو نه دی دا بدلی دی را بدلی شي چنج کړي شي مونږ وګورو کنه چې زمونږ کلی ته زمونږ لا ابو زما دې یو کس خبرو کړه وي تاسو ټرست دی وی دا ویلچیر خو نشته ما سره مازور ویلچیر نشي غس ما دې نه زمونږ خلا کلی پسته دی او دا لانه دې مونږ وګورو چې کم کم شزونه مخې ته کم زیات ضرورت دی کم چې زیات ضرورت دی نو مونږ باقي د چګنې ترجیح ورکو نو باقي ان شاء الله تاسو نه مکمل تعاون دغه دې چې اخلاص سره او پوره خپل چې کومه څوک مالی مدد کوي څوک جانی مدد کوي خپل کلی پسته بیا د الله بڑاو کې علاقې پسته شي ملک پسته شي نو تاسو دوباره چې کومه ډېر شکریا مدا کوم چې تاسو ټول چې کومه زموږ په داوا سره تشریف وروړو او ان شاء الله په دې کې به تاسو ټول خپل پوره پوری ساتھ وي نسیم ویلفیر ارګنایزیشن د دې سوچ شاته چې کوم کس دی نو هغه دا سٹارٹ دا سه غستو چې د بهر نه راغله او یو جمعه تلاړو د جنازې موز د پاره یو د سردام کولو نو ال تاغو کتو چیرې د اود سردام زه ډیر صفانو لکه مناسب نو د اود سردام د پاره نو هغه دا سوچ هغه وخت نو کړو چې زمون پکړی کې سمره جمعه تو ندی زبدې کې صفائی سیستم متعارف کوم او اپنی مدد آپ کے تحت و پدی کے صفایان شروع کوم نو اگر ٹول کی اول چونکہ آواز یو اغوی چھ رز چا سرا کنیکٹ شم چا سرا یوزے شم چز کارونه شروع کوم خپل کلی د پاره خپل علاقې د پاره نو اغه وخت زمون په کلی کې داسې کوم اداره نه و نو د کلی نه بهر یو اداره و دا غي سره کنیکټ شو او بیا به خپل چې کوم د وسه سمره پیسې کې دي کاغذ زکات په مت کې وي کاغذ سهم اغه سره کیدو اغه براستول او اغه به یوز کیدی اغه په فلاحي کارونو کې یوز کیدی نو بیا سو وخت بس د کلی یو تنظیم جوړ شو او اغه دی ته وې چې راځي یوځه به کارونه کو تاسو پیسې را لګي موږ به کارونه کو نو دا غي سلسله ډیر وخت پورې ډیره ښه شروع و او دغه سي په اغه فند باندې کارونه کیدو صفائی پې کېده د اختر د پاره لارې کوسو صفایې نشوي د جمعاتونو صفایې نشوي دغه سي د ډنګي سپری شو مختلف قسمه کنستراکشنز شو دي کې د کم غریب کور ورانو اغه ورته جوړ کړی دی د داسې جنکی چې یتیمانه نه وي او اغه ته د جهیز د پاره سامان نه پکارو اغه ته سامان نه اغستی چا ته ورجو د پاره پیسې په هر شکل کې د انسانیت خدمت کړی دی او ان شاء الله اوس چې زمون چې کم د کلی تنظیمو چې کم سره بده یو ځای کارونه کوو اغه چې خپل کارونه هم اوس ډیر زیات شو او اغه یو پریکټیکل لایف کې راغلو او مختلف کارونه په وسی به معنی کوي نو اغه د پاره مونږ دا فیصله وکړه چې نسیم ویلفیر ارګنایزیشن به خپل یو جداګانه حیثیت سره په کلی کې د فلاح کارونه کوي کاغذ ماشومانو د صحت د پاره وی کاغذ تعلیم د پاره وی خو زمونږ موټ تعلیم صحت داسې کنسټرکشن شو په کلی کې چې کم سره زمون کلی ترقی کوي کاغذ کم شکل کې می مونږ باغی کې بڑھ چڑھ کر حصہ اخلو او خپل علاقې د ترقی کې به ډیر نمایا کردار ادا کړو اوه ما دې په اړه دې چې ما دې
أنا أقول لك أنا